بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ټول پښتنو ته پته ده چې نن د جمعې ورځ 18 اگست 2023 باندې د پی ټی ایم طرفنا پښتون تحفظ موومنټ طرفنا چې دی اسلام آباد کې د سپریم کورټ نه بهر د جلسې انعقاد شوی دی. خو د دې نه چې دی مخکې دا ویډیو چې زه ریکارډ کوم د دې نه یو ګنټه مخکې شاته په اسکرین تاسو ته ښکاري، منظور احمد پښتین چې دی په خپل پروفایل نه یو پوسټ ولګول او پوسټ کې دا لیکلي چې زمونږ د پی ټی ایم کارکنان نامعلومه کسان گرفتاری او بیا چې دی پولیسو ته حواله کوي او تاڼو کې ورته باقاعده طور باندې دا ویل شي چې تاسو د امن حوالې سره تاسو څه نه وایي، د جنګ بندۍ حوالې سره به تاسو خوله نه خوځوئ. دا زه نه وایم، دا منظور احمد پښتین وایي. شاته به اسکرین تاسو ته د دې د پروفایل د فیسبوک ښکاري، دا پوسټ لګولی دی. یو ګنټه د دې وشوه اور گرفتارے نے مختلف ضلعوں نہ پہر یو ضلع کے دا پی ٹی ایم کارکنان گرفتارے نے شروع دی، کرک ڈاؤن شروع دے دا جلسے خلاف چی جلسہ انشی یا جلسہ چی دے خراب چی دا چی دے باقاعدہ طور پر تاسو ته پتہ دا یو ہفتے نمخ کے دا پلاننگ شوی ہو. منظور احمد پشتین، علی وزیر صاحب، دا ٹول کم مشران دے پی ٹی ایم چی دا امن حوالے سرا چی کم قبائلوں کے امن بیا خرابی گی دا دے حوالے سرا چی دے پر امن دا جلسے انعقاد شوی ہو. نن چی دے دا جلسے چی دے باقاعدہ ورز دا خو آگے نمخ کے چی دے منظور احمد پشتین دا پوسٹ لگو لے دے اس دے اللہ پاک خیر کی تو باقاعدہ طور باندې دی لیکلی چې نامعلومه کسان زموږ کسان گرفتاری اور دا خبر ورته کوي چې تاسو به په خپل جلسه کې د امن حوالے سره د جنگ بندۍ حوالے سره به تاسو خو دا جنگ بندۍ سره قبایلو کې باندې دی حوالے سره خبره نه کوي چې قبایلو کې جنگ بندۍ وشي اپریشن دین کې دی حوالے سره هم چې دی زب وخت په وخت اپډیټ کوم. تاسو ته پته ده باجوړ، مومن، وزیرستان، سوات، مختلف ځایونه چې دی قبایل شو ټول چې دی را روان دي اور چې دې دغه ځی ته را روان دي، ځان په سچل باندې چې دې را رسی خو بیګام چې دې دې کې گرفتارې نشي. اوس هم گرفتارې نه باغیده دور باندې شروع دي. اوس به ګورو چې دا جلسه کامیابیږي نه کامیابیږي، سکیږي زو اپډیټ کوم. او دې حواله سره تاسو سوي دې گرفتارې نه حواله سره کمنټ باکس کې چې دې خپل کمنټ وکړي، دا ویډیو خپل مرګرو سره شیر کړئ. شکریا مننه.